السلام عليكم ګرانو مینوالو، زه عبدالرحمن مسلم ستاسو خدمت کې د لیبیا زیرما یو ملګری ما ته کمنټس کړی وو، چونکې په وایس واټسپ باندې راته کړی وو او رمیش د کرن خان سوټپی دي تیز مشن سرو مشن کې تاسو زه پرې کوم ولا ستاسو به ډېر زیاتې خوښې چې زمونږ چینل سره سبسکرایب کړئ، بیل آیکن کلیک کړئ چې کومه یوه ویډیو زه درلګم ټولو نه حواله به تاسو ته درځي او مونږ ویډیو سره لایک کړئ شیر کې څه سو ډېر مننه او ان شاء الله دا نور ملګرو سوال پاتې دي ان شاء الله او مخې ته ان شاء الله غزل اپلوډ کو پرمیشن ډېر پاتې دي ان شاء الله غو ضرور ولو ریکارډ شروع دي ډېر ته منا خلما او دا ټپي شروع کو سلو موشن کې پلے کوم Thank you.
ټپی دي او رباب کې هم ډېر زیات خوند کوي. تصدق ته وکړئ زما واټسپ نمبر 0315 1075 73 بیا ما سره رابطه کولی شئ. ستاسو ډېره مننه. د الله په امان.